یقیمون الصلاة چې پابندی کوي د مانځه، ويؤتون الزکاة ورکوي زکات، وهم راکعون او دوی رکوع کوونکي دي الله ته. ومن يتول الله او چا چې دوستانه وکړه د الله سره، ورسول او د رسول دغه سره، والذین آمنوا او هغه کسانو سره چې ایمان والا دي، فإن حزب الله نو یقینا ډله د الله هم الغالبون هم دوی غالب دي. سورة المائدة آیت نمبر 55. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم. تیرو آیتون مبارکوں کی اللہ جل شانہ اہل ایمان دی خبرنا منو فرمائل چې تاسو کافرانو سره يهود و نصارو سره دوستانه او تعلق د زړه دا بنه ساتي، او کچری تاسو کی چا داسې وکړه نو هغه به هم د کافرانو نه به حسابيږي، او کچا په تاسو کې د الله د دین نه مخ واړو نعوذ بالله مرتد شو، الله جل شانه با نور داسې خلق پیدا کی، تاسو به ختم کی، نور به داسې خلق پیدا کی چې هغوی به د الله سره محبت ساتي، الله جل شانه به هغوی سره محبت ساتي. مؤمنانو د پاره به نرم وي، د کافرانو په مقابله کې به سخت وي، د الله په لاره کې به جهاد کوي، د ملامتګري د ملامتیا نه به یریږي نه. دا به د الله فضل چاله چې هغه وغواړي هغه ته ورنصیب کړي. نو چې کله د دوستانه حدود بیان شو نو د هر مسلمان سره یره پیدا شو چې یره داسې نه چې زه داسې کس سره دوستانه وکم چې د هغې عقاید او د هغه نظریات هغه باطل وي، د الله تبارک وتعالی په نافرمانی کې چتا رانشي. نو چا سره دوستانه پکار دی او چا سره دوستانه نه د پکار. نو پدی آیتون مبارکو کې الله تبارک وتعالی مؤمنانو ته د دې خبرې وضاحت کوي چې یو مؤمن چا سره به دوستانه کوي. نو ارشاد فرمایي چې تاسو د دوستانه لایق هغه د الله جل شانه ذات دی، او بیا د الله رسول دی، او بیا هغه مؤمنان تاسو د دوستانه اهل او قابل دی چې هغه پکا سچا مومن وی، مخلص مومن وی، د مانځه پابند وی، د زکات ادا کون کی وی، او دغه سي د الله رب العالمین په حضور سر ټټون کی متواضی او تواضع والا کس وی. او پاتې شو کتا سو دا ګوري چیرې د کفارو اکثریت دی، د باطل اکثریت دی، باطل پخپل منځ کې متفق او متحد دی، نو د دینه پریشان کیږي. ما همیشه دغه مؤمنان چې کوم ته د الله لخر ویل شوی دی دوی به غالب وي، چې هر څنګه صورتحال وي غلبه به الله جل شانه اهل ایمان ته مؤمنانو ته ورکړي. انما ولیکم یقینا د دوستانه لایق استاسو الله دی، ورسوله او رسول داغه دی، والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان وروړي دي مؤمنان دي. ځکه چې یو کس چې کله د الله او د الله د رسول په محبت کې اهل علم سره، دیندارو خلق سره، نیکانو پاکانو صالحانو خلق سره کینی، الله تبارک وتعالی دا هغه مجلس او ناس ته غزا یقینا. علماء یو واقعي لیکي چې
یو کس لګیا دی په د سمندر په خوا کې هلته کې د میانو احکار د پاره ناست دي نو په خوا کې ورسره طالب علمان لګیا دی د خپل د سبق تکرار کوي دغه کس چې د خپل احکار په نیت هلته ناستو د دغه طالب علمانو په خوا کې لږ ساعت د پاره کېناستو زړه کې عقیدت او محبت او چې راشه دا د الله د دین طالب علمان دی د دوی سره لږ ساعت کېنه دغه طلبه چې کله استاد د سبق وای نو طالب علمان خپل کې تکرار کوي د سبق نمبر په نمبر باندې یو بل تیری نو هغه د جنس چې کوم مذکر دی مؤنث دی خنثی مشکل دی د درې قسمونه دي د دې ځان ځان له حکم دی د شریعه احکام په باره کې نو د طلبو د بحث او دا مسله روانه وا د فقه چې مذکر سے احکام دی د مؤنث سے احکام دی دریم جنس چې کوم مخنث دی خنثی مشکل دی نو د دې څه حکم دی د دغه وخت دا پریوتو چې خدا جنس دا جنسونه چې دا درې دی مذکر دی مؤنث دی او دریم خنثی مشکل دی نو دماغو کې دا کېناستو بهرحال دی دوران کې دو یو مې ورونیو زړه کې دا راغی چې دا سینایاب قسم مې دی دا به د بادشاہ وقت په دربار کې د تحفې په تور به پیش کوم په دغه ارادې سره التلاړو او بادشاہ وقت په حضور کې هغه د تحفې په تور پیش نو بادشاہ چې کله وکړو نو یو نایاب مې نو انعام په تور باندې ډېر زیات سونا جواهرات دا دغه ماهیګیر لا د تحفې په تور ورکو نو چې کله دا یو فقیر مزدور سړی دومره لوی انعام او اعزاز واغشت روان شو د بادشاہ په خوا کې چې کوم وزیرو هغه ورسره حسد پیدا شو نو فورا چې څنګه دی وروته د بادشاہ ته وی چې بادشاہ سلامت تا خو ډېر غټ تاوان وکړو ځکه چې دا یو مزدور دی دا د یو دیاړې حقدارو زیات نه زیات او تا دومره انعام او اعزاز د دوه کړو چې د حد نه سوا په کار دې دا دنه واپس واخلي خدا د الله رب العالمین تقسیم دی د ټول دنیا خلق یو طرف ته شي د چا د رزق تنګولو لپاره نو د ټول کائنات خلق هم چې راجم شي د چا رزق تنګولي نشي الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر دا د رب کائنات خوخي چې د چا رزق تنګي د چا فراخي چا عزت ور کوي چا ذلت ور کوي نو بادشاہ ورته وي چې ما خو یو ځل دا تحفه ورکړی دا زه واپس نشم غشتي کتا سره څه طریقې نو واپس دی واخله نو وزیر زر زر دی واپس راوغتو دته وی چې تا دا مې وروړو او شاهي دربار کې د تحفه په تور د پیش کو مون خو بدا ساتو د بادشاہ د پاره خدا وضاحت دونو کو ستاده تحفه نیمګړې دی او کدا پورکه خو ټیک دا غنی واپس کا دا انعام واپس کا دا رته وې کدا مذکرین د بد د لپاره به مون مؤنث پیدا کو او کدا مؤنث د لپاره مون مذکر پیدا کو نو دی سوچ کې پریوتو چې اوس د مې په باره کې څنګه وایم چې دا مذکر د مؤنث دی فورا د طالب علمانو غ تکرار او سبق د ذهن تراغي ورته وی چې بادشاہ سلامت نه دا مذکر دی او نه مؤنث دی بلکې دا دریم جنس دی خو مشکل ورته وی نو بیا د سفیر په خوله کې لاړې اوچې شوې جواب ورسره نو او دی خپل انعام سره په غزینا په خیر او عافیت سره وروت نو علما لیکي چې یو سړی د خپل د اصلاح په نیت باندې سړی کې چې اخلاص وي لږ ساعت د پاره چې دغه طالب علمانو په صحبت کې کېناستنو دا غي نقد اجر الله جل شانه وته نصیب کړه مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع عثمانی رحمه الله فرمای وایي تاسو ته یقین سره دا خبره کوم چې تاسو د خپل د ذات د خپل د نفس د اصلاح په نیت باندې د خپل د مسجد د مؤذن په صحبت کې هم چې کېنئ الله جل شانه هغه تاسو د اصلاح د لپاره کافی ګرځي نو اصل مقصد د زړه عزم او اراده او زړه کې چې د چا سره نیت دی چې به چې چا سره کېنم زما نیت څه دی زه چا سره محبت کوم نو زما نیت څه دی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې کله ته دوستانه کوي نو همیشه یو نیک صالح انسان سره دوستانه کوا او چې کله خوراک کوي نو خوراک ور کوي نو همیشه خپل خوراک متقی او پرهیزګار انسان باندې کوا
ځکه چې متقی او پرهیزګار انسان ستا د مال او دولت په نتیجه کې چې کوم خوراک وکړي نو هغه عبادت کوي، دغه په عبادت کې به ستا پوره برخه او پوره حصہ وي. نو لہذا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې المرء علی دین خلیله، هر کس د خپل د دوست په دین باندې وي. وګوره چې ته چا سره دوستانه کوي. دې لپاره الله تبارک وتعالى فرمایي چې انما ولیکم، یقینا دوستانه لایق ستاسو الله دی ورسول الله دی، او د الله د رسول د نسبت د وجنا والذین آمنوا مؤمنان دي. مؤمن سره به دوستانه کوي. الذين بیا د مؤمن نخې دي، د مؤمن علامات پکار دي چې د مؤمن د ایمان علامت څه دي؟ یقیمون الصلاة. د ایمان ټول نه لوی نخه هغه کامل منځ دی، ناقص منځ نه کامل منځ. منځ قائموي، منځ صرف ادا کوي نه بلکې منځ قائمي. منځ قائمي کې پس باندې تکبیر اولا سره جماعت سره په مسجد کې د امام په اقتدا کې چې منځ ادا شي دي ته وایي قائمول. یو منځ کول دی، یو منځ قائمول دی. د مانځه فرایض، واجبات، سنن، مستحبات، د مانځه څونه آداب دي دې سره مونږه مانځه ترازو منځ ادا کوو، خو د منځ کوم مقصد دی هغه زمونږه د سترګو په وړاندې نه. مانځه ترازو خنداګان هم کوو، غپ شپ هم لګو. مانځه ته راتلو نه د مانځه نه بعد زمونږ په کیفیت کې څه فرق نه. حالانکه حدیث پاک کې راځي ام المؤمنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی نبی علیہ الصلوۃ والسلام به تشریف فرماو دی کې به اذان وشو. چې څنګه اذان وشو د مؤذن आवाज راغی الله اکبر الله اکبر، د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د چهره مبارک رنگ بدل شو. ما به وی چې یا رسول الله، نبی علیہ السلام به فرمایي ته څوک یې؟ ما به عرض وکړو چې زه عائشہ. ارشاد فرمایي څوک عائشہ؟ نو ما به وی د ابوبکر صدیق لور عائشہ. نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک ابوبکر؟ بس زه پوه شم چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې د الله اکبر دی صدا دومره اثر کړی دی. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام هغه سوچ او فکر د پدی دنیا کې نه دی بلکې رب کائنات سره تعلق قائم شوی دی. مونږ اذان आवाज مورو، جمعه تم راشو، منظم کو، بعض اوقات په صفونو کې ناس کې خنداګان هم کو، غب شپ هم لګو او هغه تک انجوای کو ټیم پاسې په تور باندې. حالانکه دا د منځ آداب نه دی. د منځ آداب دا چې سرنګ چې یو مجرم یو ملزم د عدالت کټری ته ور رواني سرخ کته کړي او الته کې ودرېږي او د خپل صفائی پیش کوي یا اقبال جرم کوي، دغه څه پکار دی چې یو مسلمان چې کله منځ ته راځي 24 غنټې د ګناه په حالت کې تیریږي او بیا چې کله د الله رب العالمین دربار ته راځو ځان بخلو د پاره، نو پکار دی چې یو ملزم حیثیت سره، یو مجرم حیثیت سره، یو خطاکار او ګناهګار حیثیت سره پیش شو او د الله رب العالمین په حضور کې د خپل ګناهونو بخشش او مغفرت وغواړو. زمون کیفیت جدا وي، نو خپل د مانځه په کیفیت باندې غور کول پکار دی. ځکه دا د ایمان ټول لوی علامت هغه منځ دی چې دا منځ صحیح وي نو ټول دین اسلام هغه صحیح وي. ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر. نن زموږ استاد معاشره د جرایمو نه ډک دی، د دوکه‌بازۍ نه، د دروغو نه، د فراډ نه، د ظلم نه، د ملاوت نه. دا غي ټول بنیادی وجه دا چې منځ زموږ معاشره کې نشته دی. ظاهري نقشه شته خو چې کوم منځ مقصد دی، د کوم منځ مدعا ده او د منځ چې کوم تقاضا ده هغه مونږ کې نشته دی. کوم منځ کامل وي نو ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنکر، د هر فحاشۍ نه، د هر منکر ناپسند کار نه د منی کولو صلاحیت دا په منځ کې موجود دی. خو زموږ منځ هغه کامل منځ نه دی. پکار چې خپل منځونو باندې مهنت وکړو، هر منځ د خپل د ژوند آخري منځ وګڼو. یقیمون الصلاه، نو د مؤمنانو علامت بدای چې دوی د منځ قائمون کې وي، د منځ پابند وي. تون الزکاه، اور کون کې د زکات وي. وهم راکعون، یعنی دومره متقی پرهیزګار مؤمنان دي خدای باوجود تکبر نه کوي. وهم راکعون، سرونه ټیټ ساتي، تواضع والا وي، عاجزي والا وي، انکساري والا وي. من تواضع لله رفعه الله، چې کوم انسان د الله د لپاره تواضع اختیار کی الله رب العالمین هغه ته بلند او بالا مقام ورکوي. ومن تکبر وضعه الله، چې کوم انسان تکبر کی الله تبارک وتعالى هغه روغورځي، هغه ذلیل او رسوا کی. نو وهم راکعون، د مؤمنانو بل صفت دا بیان کړی چې د هر څه باوجود دی متکبر نه دی بلکې عاجزي کوونکی دی. ومن يتول الله ورسوله، چا چې دوستانه وکړه د الله او دغه د رسول سره، والذین آمنوا، او هغه کسانو سره چې ایمان والا دي، فإن حزب الله هم الغالبون، یقینا ډله د الله هم دوی غالب دي. یو مسلمان به دین متاثر کیږي چې یو اسرائیل لګیا دی په مسلمانانو ظلمونه کوي،
امریکا ورسره ده، برطانیه ورسره ده، الکفر ملت واحده، ټول کفار ورسره ده. نو راشه تم بس سرخکته کا او هغه مسلمانانو د پاره هغه مجاهدینو د پاره هیڅ قسم تعاون مکو سرونه خکته کا، بس کفر غالب دی، بس ته مغلوب شه. دا څه نه ده، بلکې فإن حزب الله هم الغالبون. کم من فئة قلیلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. دا الله په حکم ډېر قلیل لخر په کثیر لخر باندې غالب راځي. خو چې مسلمانانو کې د جهاد جذبه وي، د مسلمانانو کې د حریت جذبه وي، د مسلمانانو کې د خپل مظلوم مسلمانانو سره د مرستې او د تعاون جذبه وي، نو الله جل شانه بیا اهل ایمان ته بالآخر غلبه ورکوي. او دا مرګونه، دا شهادتونه او دا فنا کېدل دا د مسلمان د لپاره میټاوېدل نه وي، دا بیج جوړېږي، دا بڑ چڑھ کې بیا دا روزي او دا را زرغونېږي. یو کس چې شهید کې داغي په زبان سل الله جل شانه نور پیدا کوي، یو قوم چې میټو کې داغي په زبان الله جل شانه سل قومونه هغه نور را پیدا کوي. دا ختمېدل والا نه وي. نو لہذا فإن حزب الله هم الغالبون. همیشه د الله لخر دی غالب وي. یو مسلمان به همیشه د الله ذات سره، د الله رسول سره او مخلص و مؤمنانو سره به مخلصانه تعلق بساتی او استقامت به اختیاري. اخو د خوکیږي بنا حوصله بنه بلی او په خپل دین باندې، په خپل اعمال باندې، په خپل عقاید باندې بکلک او مضبوط اوسېږي، د کفارو د طاقتونو نه متاثر کیږي بنا. انما ولیکم، یقینا د دوستانه لایق تاسو چې الله جل شانه دی او رسول او رسول داغه، والذین آمنوا او کسان چې ایمان وروړي دي، یقیمون الصلاة چې پابندي کوي د مانځه، ويؤتون الزکاة ورکوي زکات، وهم راکعون او دوی رکوع کوونکي دي الله ته. ومن يتول الله او چا چې دوستانه وکړه د الله سره او رسول او د رسول داغه سره، والذین آمنوا او کسانو سره چې ایمان والا دي، فإن حزب الله یقینا دل د الله هم الغالبون، هم دوی غالب دي. صدق الله العظیم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.